پاکستانی او د افغانستان اسلامي مر چارواکي په دوحه کې په دوه اړخیزو چارو غږیدلی. د افغانستان لپاره د پاکستان خصوصي استازي آصف دورانی په ایکس د اسلامي مر چارواکو سره د خپل ملاقات تصویرونه شریک کړي دي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی او افغانستان کې د اسلامي مرطویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې دوحه کې د یو بل سره لیدلی په دوه اړخیزو او سیمه ییزو چارو غږیدلی دي. د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو په قربتوب د افغانستان په باب دوه ورځنۍ غونډه پرون د جولای په لومړۍ نیټه پای ته رسیدلی. یادې غونډې ته د افغانستان د اسلامي مرطویان ذبیح الله مجاهد او افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی په ګډون د شلو نه زیاتو هیوادونو استازي ورغلي وو. آصف دورانی په ایکسپوز کې ویلي چې په دوحه کې د پاکستان سفیر ډاکټر اعجاز په میلمستیا کې مو د اسلامي امارت د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد او د هغه د پلاوي سره مو ولیدل. د دوحې په دریامې غونډې دوه اړخیزو او سیمو په مسالو وغږېدو. ذبیح الله مجاهد هم د آصف دورانی سره لیدنې په اړه پوست کې ویلي چې د دواړو هیوادونو لپاره د ښه او رغنده اړیکو هیله لرو. د لیدنې په اړه نور تفصیل نه دی ورکړل شوی. د آصف دورانی او ذبیح الله مجاهد دغه لیدنه په داسې وخت کې شوي چې د پاکستان او افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت لخوا د یو بل پر ضد بیانونه ورکول کیږي. پاکستانی چارواکي په ملک کې د زیاتېدونکې ترهګرۍ په اړه په تکرار سره وایي په افغانستان کې د اسلامي امارت په واک کې د راتلو وروسته پاکستان کې ناامني او ترهګرۍ سوا شوي او تحریکي طالبان پاکستان د افغانستان د خاورې څخه پاکستان کې بریدونه کوي. خو په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت د پاکستان دغه تورونه په کلکه ردوي. د پاکستان د وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ په 22 د جون په ملک کې د ترهګرۍ پر ضد د اعظم استحکام په نوم عملیاتو منظوري ورکړې وه.